امرا ټولیګو همغه دی امن راکی مونږ ستړي شویو سبا ورځي به زمونږ بچي هم زمونږ نه تپوس دا پی رپورت لکه کړه و ناغو ډیر زیاتوالو نه زه په غزې ټیم کې ډیر به خود شوم ډیر بلار راته بل نه معلومه خو په غیر د خویندو د جرګره ته معلومه په دې خپل خور پسې لاړم زمونږ د پیژنګلی ده دا به مونږ له چې دی نو دغه مخکې کېده کوي میں سمجھتی ہوں اس سے بڑی اچیومنٹ اور کیا ہو سکتی ہے کہ اس قسم کے کنزرویٹیو علاقے میں یہ لوگ اپنے علاقے کو جانتے بھی ہیں اور اس کے باوجود وہ میرے ساتھ نکل کر باہر کھڑے ہونے کو تیار ہے تو میرا خیال ہے اس سے بڑی کوئی اچیومنٹ نہیں ہو سکتی